اوس زه تاسو ته د تهجد فائدې بیانوم چې دې کې دا فائدې دا په ملاويږي قسم په خدای ټول به تهجد کوي او که زه هم د الله حکم دې تهجد کوي بس د الله نورم ډېر حکم دي بس صحیح ده مونږ څه ویلي داسې نه ده انسان ډېر زیات خودغرض او ډېر مفاد پرست دی دته چې دنیا څخه فائدہ نه ملاويږي په خبره کې کنه خبره ته توجه نه دا مسله خان الله جل شانو فرمایي د اسمانونو او زمکه دا یو بل سره یو ځای او د موږ یو بل نه جدا کړي ډېره زمانه مخکې د کائنات چې الله جل شانو دا جوړو دا زمکه اسمانونه دا تمام څه چې تاسو تخکاری ټول دنیا دا سیز نه بیا الله جل شانو د یو پوینټ نه په خپل حکم باندې دا سيزونه جدا صحیح ساغه برچ وته کړه صحیح سیلان وکړ لاندې سي د موږ زمکه وي برته سوایو اسمانونه وي دا شډله خبره او چې په دې آیت مبارک تاسو نه وکړه په تورات کې دا خبره ده پس کې په تورات چې الله جل شانو د زمکه اسمانونه څنګه پیدا کړي وی چې الله جل شانو یوم الغلره پیدا کړي یو سیز یو میټر یو ماده پیدا کړه تورات کې یو هیره راغلی ده یوم الغلر راغلی چې دا الله جل شانو پیدا کړ الله جل شانو دې ته بیا خپل نور متوجه او چې نور الله جل شانو کله دې ته متوجه کړو دا د ډیر زیات شدت توجه نه د یری د وجنه دا ولي شو او بشوا څه شو او دا هغه ملغلری صحیح سا هغه کته لاړه صبر او منس کې هوا را اعلان دي سي تم غزمه کې وایو برته سوایو اسمانونه وایو اوس دا ملغلر دا معنی چرته معاملې چې لکه دا ملغلر ډیر زیات وړي دا غټ اسمانونه اوس مکه دا څنګه جوړ دا یو جدا مسله ده ابن عباس سے عجیب روایتونه په دې کې او باقي کې عجیب روایت چې د انسانانو الله څنګه جوړ کړی دي دا روحونه الله څنګه جوړ کړی دي دا پیریان الله څنګه جوړ کړی دي دا فرشتي الله څنګه جوړ کړی دي دا کائنات څنګه عجیب روایت او په دې کې خودمره عجیب خبره بعض آیتونو سورۃ الصف یا سورۃ الطلاق کې یو ذکر روان دي چې الله جل شانو هغه ذات خلق سبع